بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم قدرمنو کتن کو پروگرام ستاسو غک سرا ستاسو قربات نان خان یو زل بیا ستاسو په خدمت کې حاضر دی کتن کو څنګه چې تاسو پته دا پروگرام ستاسو غک کې موږ ستاسو د تحصیل ستاسو د ضلع او ستاسو د کلی مسلې چې دی هغه راوړو او د مشرق ټی وی په ذریعہ مان چې کم دغه حکومتي واکمن دی کم په اعلی سو حکومت دی ناس خلق دی او کم ضلع انتظام دا کم منتخب نمائندگان دی هغه ته وړاندې کوو چې دغه شان ستاسو د مسلو سهل روزي او دغه مسلو ته پاملرن روشي کدونکو د نور کله پرنګ نن هم زموږ د پروګرام درې برخې دي په لومبې برخه کې بزو د ټانګ ګوملې علاقه ده د دغه علاقې ولس کوم ستونزو سره مخ ته کمی مسلې لري دا به ګورو د پروګرام لومبې برخه کې د سره د پروګرام دویم برخه کې بزو کوز دیر لری پرتا علاقه ده اسبن د ادینځه تحصیل علاقه ده دغه علاقې احوال او دغه علاقې مسلې به ګورو د پروګرام دویم برخه کې کدونکو د پروګرام درې برخه کې بزو د بنو جاني خیل علاقې د غلره پرته سیمه رقم ستونز سره مخ ته پدې جدید دور کې دغه علاقې پسماندګی چې د هغه بخایو تاسو ته د مشرق ټی په ذریعہ مان کدونکو د پروګرام لومبې برخه کې لاول زو د ټانګ د ګومل علاقې احوال ګورو بیا راځو پدې باندې خبره تاسو غک پروګرام سره ستاسو قربا ایوب بیٹنه دا وخت ز ټانګ سره په 100 کیلومتر باندې پرته سیمه ګومل بازار کې موجود یم ګومل اسټری په والی سره بدا درته وایم چې ګومل تقریبا پلکاو آبادی لري خو د بد مرغه د دغې سیمې خلک نن هم بنیادی چې کوم سہولیات هغه نه محرومه پاتې شوې دي نو دلته ما سره د ګومل اوسیدونکي ولاړ دي هغه سره به خبرې کوو چې هغه کومې کومې ستونزې دي چې تر اوسه پورې تاسو ته ډېر زیات مشکلات دي او حل شوې نه دي ګومل ته دا روډ ډېر سخت ضرورت ده په کار د هسپتال ته بی بی اس ډاکټران رئیسی نور چې چور دغه ده سټاپ دا کول ورته رئیسی بل د ګومل ته د چن اوبو چې خړی اوبه رئیسی ډېر سخت تکلیف ده چې چا مثال بورونه راړه ممبران هغه خپلو جانو ته لګولې دي که ناظیمو چې کم دلته یونین ناظیمو هغه مثال دا کم چې بور راله هغه لاړه خرڅ هیڅ پته یې نه ولګېده ګوملو که پاته ده هر شی چې پاته ده چې څوک په سیخ هغه کول پیسې ووایا دا شی پاته سی چا کار نه ده ورته کړی دغه هسپتال د خو وخت رئیس جوړ ده خو ډاکټران نه راځي ډاکټر کرئ سي مثال داسې ټیم باندې رئیسی شي مریضان ورځي بیا دا وایي بس ما چټي ټیم دا بیا بیا جی بل چو مریضان چې مثال وګوري هغه ته دوی غانې نه ورکوي دوی غانې راځي هسپتال ته خو مثال دا غټ پټ افسران چې کم دي دغه خرچوي آ مثال دلته غریبان خلکو ته دوی ګین دوی نه ورته ملاو کیږي پرچا ورته ولي کې بیا ورته وایي بار به دوی واخلې ګومل چې کوم مسائل دي غټ مسائل دا دي یو روډ دی روډ مو د نه هونه کې برابر دی روډ مشته دی خو مکمل خراب دی ایمرجنسی حالات کې بیمار چې مونږ رسو سیستم مکمل خراب شوی اسپتال مو دی اسپتال کې مو ډاکټر نشته دی خمخه بیا ټانګ ته وړو او دلته د اوبو مسله مو دی اوبو مو غټه مسله ده داسې دا سرجي چې د موږ دا علاقه ده ګومل حالانکه په کار خو چې دا یو تحصیل وای په ځکه چې غټه آبادی پکې پراته ده یو 1,00,000 پلس آس پاس آبادی پراته ده د دې لپاره چې کوم آبادی لپاره خامخا ضرورت یا هغه ریکوایرمنټس چې موږ کوم بنیادی شاید او بدی دا موږ ګوملزام ډیم چې کوم نوم دی ګومل په نام حالانکه ګومل ته او قید شلو به نه ملي فلال ټیم شي ها چې کوم دی نرونه وڅوي دین نو هغه د شلو به هم مشته مشکلات فصل ول خو جان ته خبره ده د سره سره موږ چې کوم د روډ بنیادی مسله ده دغه سي بجلی هم مسلې دي الیکشن په ټایم خو لکه چې کوم پروویژنل یا نېشنل کاندیډیټس یا خو رئیس یا خپل ووټ بینکو کې جی خو دینه بعد چې کوم هغه دوی ایس الیکشن نیو سی هغه نه بعد د علاقې ته دوی بالکل په پورا یو 4-5 سال ډیوریشن شي یو عام ویزیت هم نه کوي په ځکه چې موږ خپل هلش کمای دا کدا چې موږ ایجوکیشن لیول باندې موږ بیک گراوند صحیح وای نو خامخا به موږ خپل رائټس ډیفند کول خو ایجوکیشن لپاره هم خامخا موږ ته بیا یو پلیټ فارم پکاري ا پلیټ فارم هم موږ علاقې ته ګومل ته نشته جی په دې لیول په ځکه چې په ایجوکیشن لیول باندې هم ډیر زیات موږ اج کم دا نوای نسل دا تیر نسل دا ډیر پاتې ده لکه اوس وزیر اعظم صاحب چې کم په فیډرل بیا پروویژنل لیول باندې یوت لپاره یو کم پروګرامز شروع کړی دي هغه پروګرام نه د موږ علاقه پاتې ده ولی پاتې ده بنیادی دا شای پین جنو چې د علاقه کې یوت پروګرام چې شته وای بیا قرضې چې شته وای بیا یوت چې کم رائټس دي هغه چرنګ ډیفند کوي نو دې له سره موږ پروویژنل ګورنمنټ ته سپیشل یو همبل ریکوست تا چې په دا علاقه باندې نظر وکړي ولی چې دا د پاکستان علاقه ده بیا پاکستان چې د کی پی کی یو ضلع ده ډیسټریکټ ټانک پښې دا یو تحصیل حیثیت لري او بل مدا یو هغه ده چې ګومل ته د خامخا یو تحصیل ورشي ولی چې دا ډېره زیات آبادی ده غټه علاقه پراته ده او نور چې کوم د روډ والا بنیادی شاید ده روډ جی
یو دوه درې وراره لکه دی پیمنت هڅوای دا فاندینګ شوای دا ګورنمنت ساید نه خلک مثال هغه دلته لوکل بیا سره ډیسټریبیوټ شي خپل منشي روډ پاتې سي نو موږ بیا دا یو قسم چې کومه موږ ایم پی اے صاحب دا محمود خان بیٹھنی هغه تم ها یو حمل ریکویسټ تا چې دا موږ علاقے باندې سپیشل نظر سانی وکړه ویزیټ یو کا چې ضرورت تي چې کومه پیښه دی هغه پورا کول کوشش وکړه ان شاء الله موږ به در سره یو موږ به سات درکو کوشش تاسو دلته رالی یې موږ سره مسایل دي اول سر خدا خو مسله دا چې موږ ته نیر چې کم تیر سلای دا د عوام لپاره ډیر زیات مشکلات دي ځکه چې جناور هم راچی چې دغه سی ورور ته ما انسانان ور واچېدل چې کسان تقریبا 20 18 پورې کسان موږ نه دین دغ نیر یو وړل خو تر اوسه پورې مخته انټی هم مونږه کړي وا چارا دته د مونږ ته تار ولګي خو تر اوسه پورې چا عمل نه پوسلای کنه اوس بیا هم موږ خاص ورته کو چې د موږ په نیر باندې تار ولګي چې مثال د موږ مالی او جانی نقصان نه کیږي باقی بات اسوا دے گرون خبرہ دے مجھا معشومان اور دے علاقے خالق ماشاء اللہ داسی کسان دے مثال ڈیر مخت مخت زینو تتلی دی لکا درویش اللہ داسی نور نور کسان تل رحمت شاد اس لو لکا گرون ایچ سہولیات مجھ دے پارا نستا دا مجھا اپیل دا چی مثال دے دخی گلان گوملی علاقے تا گرون وارکا والا سی کرکٹ ہم پیچھے کی لیجی ولی بال ہم پیچھے کی لیگی داسی نور ہم نور کیلون پیچھے کی گی خدا به دې دوه ډیره شکریہ ای سایل مدیر د حکومت نه خو حکومت تر اوسه پورې موږ ته چته توجه را کړې نه ده دا یو استمه پیړۍ شروع ده په دغه دوره جدید چې موږ تقریبا هر قسم بنیادی سہولتو د خمارو مایو وسوګره بجلی دې موږ نسته دا ډیر بنیادی ضرورت ده او بو نه خا دا موږ خلکو ته دی وبو ډیر سخت تکلیف ده اوس وګوره وندونه وشتي لاړ سي تاسو دا وندونه وګورئ نیرونه وتړي او موږ ته د اچان اوبو بندوبست نه کوي مر صفایي مفایي نسته صرف باغ خپل بلان پاس کی او خپل دغه به وکي او دغه ته نه ګوري چې دا ګومل خلک چشه چشي دا روډ وګوره له جټینه خطر ګومل پورې پلوړ پاکستان چې وګرځه داسې ناقص روډ او داسې دغه وی چیرې بیا دورې آبادی باوجوده چې د تحصیل حق لري او موږ دا مطالبه ده چې دا تحصیل دی ګومل کې 1,00,000 ځای واخلا تر 2,00,000 پورې خپل آباد یو ګومل ښار او بیا ګومل علاقې سره دور علاقې پرتی دي چې آب ته ونه ګڼې رغزې اسوی مانجا اسوی کوټ اعظم اسوی مرتضا اسوی نواس اسوی خدک اسوی کوټولی اسوی اجی گلزار اسوی دا ټول علاقې دغه دار و مدار په ګومل باندې ده بل موږ حکومت جدا دغه ده چې دغه آبادی باوجوده تر اوسه پورې په ګومل چې ګرلز های سکول نسته هغه خلک چې هغه کمې وادي وکي او کمې دغه وکي هغه دا خلک دي چې دا کم تاسو ویني ګوري چې د الیکشن نو ته ولاړی او موږ خلک به لښ کوټي دغه ساده یو ولې دغه خلکو جنډي اخلو ولې هلته بیا دوی هغه پیسو لالچ ورکي بیا په دغه باندې دا خلکو چنه چغلاسي او جنې بیا ووټ استعمال نکی لکه دلته شرې فیصد ووټو اچولو ډیره کم ای هغه ټول بنیادی وجه دا ده چې موږ بنیادی سہولات جا محروم یو موږ ته دغه خلکو هیڅ ضرورت نشته تبدیلی اسې ناری دي موږ ګومل علاقې په تبدیلی بالکل نه یو پیدلې په شاتلې یو په تاسو ډیر شکریا ده کوم او کله درته وایم هغه نه بعد سه با مسائل خودل ته ډیر زیات دي ګنه 100% مسائل دي خو لیمور ډیسټریکټ ټانګ چې کوم اصل ضلع ده دا موږ ډیره شاته پاته ده د خپلو سیاستدانو له لاسه چې کوم د موږ د ګران فدر له روان دي تر نن تاریخه پورې موږ د هغو ظالمانو نه خلاص نسو خدا د موږ خپله کمزوري ده چې موږ د دغو ظالمانو نه خلاص نسو چې کله موږ د خپل تقدیر په خپله بدل نکو دا مسایل نه حل کیږي هغه نه بعد سیب رئی صاحب خاص کر دی موږ ګومل شار تا سیب دا تاریخی شار ده 1400 سال نه دا شار پروت ده دا ریکویسټ کو چې هیڅ مرا کوا غله مرا کوا او به مرا کوا بجلی مرا کوا بجلی ضرورت دی مشته نسته فرست اپ زه په دې درجه ځکه ار موږ پسمان دا غریب علاقه دا غریب مخلوق ده کنټینیو بلان روان دی بلان ناراضی بلې مشپل داری فیوسټوال چې په 24 اور چې مشته 20 منټس دی ګورنمنټ مشته دی الیکټریک سرویس نه راکړي سو مشته دغه شی ضرورت نسته ابدا نه نسته ولې چې رئیس مشپه اول په هسپتال چې کم لوکل سرویس کسان دي هغه کلاس فور دي چې کم دي هغه غریبان ډیوټي کوي چې موږ ورته کالو کو غریبان کور نه رئیسی
7 کلاک راغلی دی 3 کلاک راغلی دی موږ لو کل خلق خو چې کم سلری اخلي چې کم افیسر دی یا 5 دی یا 6 دی یا 10 دی غټ افیسر نه راځي میډیسن نه ورته راځي سہولیت نستا ایکس رے سہولیت نستا دی گورنمنٹ ایمبولنس هیڅ سہولیت نستا بعد یې نه بعد ورسره موږ تانه چې کومه ده دی موږ خپل سچوستو شکریا ادا کوو کوشش کوي گشت کوي خو لہذا سروس نستا په کار ده چې دی شپې 10 بجې نه صرف 4 11 12 1 2 2 4 o'clock دی په دې سرکل چې ډیوټي وکی دا دی گورنمنٹ زمواري ده لہذا حالات بس شي هغه نه بعد سی به موږ دا ریکوست ډیوټي کوي سروس سچو اخو خپل ډیوټي کوي خو موږ ډیمانډ دغه ده چې شپې 10 بجې نه دی دی گشتو باسي تر 2 بجې پورې بل لہذا موږ روډ ډیر غټه مسله ده د نیر مسله موږ یو ملګری مسایل وکړل نیر ډیر غټه مسله ده نیر 13 او بکات لاړې اوس دغه 40 ډیر د موږ دوی موږ د داډي ډکشن دی واټر سپلای یو کی نن ورسا لکور نه زنانه روان دي بوډا بوډا روان ده یو تقریبا دا بچه ته دی بچی ته سوچوګه دا مینیمم 67 ایج ده دغه بچی بالټه اخیستی په وبو پسې 2 کیلومتر روان وي موږ وبنستا بورنګان مونستا لہذا موږ دا ریکوست کوو چې موږ ته دی وبکه کم اس کم د 40 ډیز ډیډکشن دی واټر کوي ودی کی خو لہذا ویکلی دی موږ ته 2 ډیز وبره خلاص کی دا ډیر زیات تکلیف ده سیبا اجی تاسو دلتا د ګوملی وسیدونکو خبره وار وې دی د دوی وینا وا چې دلتا بلاستون زې موږ لرو خو د بد مرغه حکومت لخوا یو وستون ز تر وسه پر نه دال شوی یو وشتمه پیړی روانه ده خو د غستون زی کومې دی دا دغه سی پرتی دی بلخوا ځای خلکو حکومت نه د دغه ستونزو زر تر زره الکولو مطالبه تاسو کو د ټانک ګومل علاقې د ګومل بازار دغه ځای کې د سکول د هسپتال د موبایل انټرنیټ د بجلی او د دې سره د سکولونو احوال تاسو کو د خلکو ګیلې تاسو اوري د خلکو مطالبه تاسو اوري چې نه خو سکول شته نه خو د اوبو تنظیم شته د دې سره سره چې حکومت کم نیر جوړ کړی په هغه باندې صحیفاظتي دیوال یا داسې ازغنتار نه دی لګولې شوی چې لوجه چې دی خلک او ځناور چې دی هغه بیا بیا دغه نیر ته غورځیږي او داسې ډېرې پیښې مخې ته راځي قدرمنو کتونکو استاسو دغه غږ او استاسو د آواز چې دی مونږه د مشرق ټي وي په ذریعه باندې را وړاندې کو د ویډیوز په شکل کې او استاسو د غږ په شکل کې چې دی هغه مونږ دغه واکمنو ته پیش کو چې دغه ولس آواز واوري او دغه مسلې په خپل سترګو ویني او که تاسو چې کوم د خلکو سره وعده کړی وي نو هغه وعده اوس د پوره کولو وخت راغلی دی او دا استاسو په حکومت کې ناسي تاسو سره دغه اختیارات دي او استاذ الله پاک وس در کړی دی نو د دې مسلو د حل کولو لپاره خامخاسه کوشش وکي او د دې خلکو د مسلې زر تر زر حل کړي چې دغه شان د خلک د حکومت نه د ملک نه بیزار نشي په احتجاج سر نشي او خپل مطالبه لپاره سړک ته راونوزي قدرمنو کتونکو د پروګرام دویم برخه کې بزو د کوز دیر ادینزه علاقه د اسبن دغه علاقه هوال بګورو وخت شوی مو سره وړاندې د یو دمه مو سره اوسه